فلک بنګش صاحب وایي چې تباه یې کړه سماج د پښتنو څومره ګرم دی مزاج د پښتنو چې تباه یې کړه سماج د پښتنو څومره ګرم دی مزاج د پښتنو پښتانه که بې پښتو کارونه پرېږدي پښتانه که بې پښتو کارونه پرېږدي ټول جهان به وي محتاج د پښتنو د مخلصه مشرانو ضرورت دی فلک نشته بل علاج د پښتنو. قدرمنو کتونکو اوریدونکو سلامونه احترامات. زه در سره د نامتو شاعر ادیب قانوندان دانشور محترم فلک بنګش صاحب یو لنډ شان نظم چې ما په هغې په شخصیت باندې لیکلی دی یو څو شعرونه دي او هغه زما په کتاب ستا غمونو سودایي کړم کال 2010 کې چاپ هم دی. امید د ستاسو به خوښ شي. سوچه سوچه پښتون او خوږ انسان د فلک ناز د علم بل مشال مرد میدان د فلک ناز سوچه سوچه پښتون او خوږ انسان د فلک ناز د علم بل مشال مرد میدان د فلک ناز په سیمه د انګو کې د بنګشو په درشل کې په سیمه د انګو کې د بنګشو په درشل کې روخان لري فکرونه قدردان د فلک ناز سور سپین د په جوسا او لوړ قامت لکه چینار سور سپین د په جوسا او لوړ قامت لکه چینار نه غټ د نه مانده شیرین زبان د فلک ناز چې پیښ شي چرته هلته ټول محفل په ځان مین کړي چې پیښ شي چرته هلته ټول محفل په ځان مین کړي زما څه چې د هر مین جانان د فلک ناز ډیران باندې ننګ وکړي ارټونه پکې بیلي ډیران باندې ننګ وکړي ارټونه پکې بیلي خپه د پښتون کام په دې نقصان د فلک ناز جماعت کې دي چودنې په حجره کې دي چودنې جماعت کې دي چودنې په حجره کې دي چودنې ړنګېږي مکتبونه په خفګان د فلک ناز په خیر سره یې بوزې او په خیر یې بیا راستون کړې په خیر سره یې بوزې او په خیر یې بیا راستون کړې نن شپه د ایوري کوسټ په لور روان د فلک ناز په ژبه او ادب باندې مین دی ښه شاعر دی په ژبه او ادب باندې مین دی ښه شاعر دی دا ځکه په سردار یوسف زیګران د فلک ناز سوچه سوچه پښتون او خوږ انسان د فلک ناز د علم بل مشال مرد میدان د فلک ناز